موبایل هر سوالې کومه پرې دی دا موبایل دې ځان سره سنبال کوس مې پم کوو سلور لیټر تیل دی واچو الګه وخت ته تیل دی واسا ماشا څو کوم پولیس تکالو کوم خو پټرولم ګران دي هغه به مور پسې منډه نه وای خو مړه پسې الله دی وای اوس په د باندې څو کوم چې پټرول به کې نشته دی بس لره ګا مړه ماته د خپل غیبت مکړه په خپل خخکاری ارزې کې مې فلونا شابه چه زا شابه شابه پیسی ورکا و شیطان می دوکا کئی خدا شی ډیر گران دی او کنا تا تم لگ خیال کوا سنگا پیسی نی شابه چه موٹر سیکل اترو دی خواه دی خود رکا بچه خیسته زان لبا خیسته دی خواه کس رو نی سکتا ابو دورا نیکا پیٹرول خوی نورم گرانی گی یا را یا خبور در تو کمال لوگی کنا چپا په 1 کروڑ 70 لاکھ روپے باندې لیټر شي بچي ملک مضبوطي دوه لپاره په مونږ هر څه کوو دا څه خبره نشه نیکه ستا به وس کیږي زمونږ وس نه کیږي ما څه دا وس خبره راکړه مړه دا خو ما څه د انګلی دی نیکا دا مړا شابا یو دا دا سې چې شو مړه پېټرول لاندې شو باندې شو لري ځکه وا د مال لا غړې دا پېټرول وا د مال لا غړې دا دا کدا خو دا مونږ ریزه خو خوراک دی دا پېټرول چې کیندې دا د موټر سایکل ریزه کوي نو غلې به مال لا ورګې مونږ لا به مړه کوي دا دا خبره غوڼي شري ټول کوی 50 روپۍ در سره هزار بدل کم والله سم نہ کولو چاچا ما دادا کا کولو دل دادا دادا دا ہو تو پیٹرول نہ نہ پیٹرول میں نہ دی پٹ کھڑی اللہ رے خوشحال کا اللہ رے خوشحال کا والله جما پیٹرول پٹ کھڑی ارے کدا گل تا سو دا کلی کو نہ دی زمان کدی کی رو رہا پیٹرول اگلے نشتے دا مخ ول کولو کی دا گل دا کم زے دے دا مزه ته چې پات کیا کرو روپے دی شوې زبیا چوما نو ته پیټرول وغلا کې الله کې ما ګول ما صرف دا کې صدقه چې ګول دا سره ګریلی ګریلیټر دی کو سوي وتا نو دې کې